نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے یحشر المتکبرون یوم القیامت امثال الذر فی صور الرجال. وی چې دا کم خلق کبر جن دی وی دا قیامت پر ورځ چې دا قبرونو نه پاسی نو دا میګو عمره وي او شکل به د سړو وي، شکل به د میګو ني، شکل به د سړو وي او د میګو غوندې وي چې دا خلق په خپې کې دي او ریز مریضي کې او خې خوب کې تعاق وي چې دنیا کې به کبر کاو نو سپرې چې ذلیل دی کاو. یحشر المتکبرون یوم القیامه قیامت پر ورځ به د حشر کېږي قبر نه پاسېدل امثال الذر میګو په شان فی صور الرجال شکلونه به د سړو وي. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ان اللہ حرم الجنت على الذين في قلوبهم مثقال ذرة من کبر چې د چا په زړه کې د شړشم د دانې عمره کبر پروتي نبی علیہ السلام وی الله په دې سړي جنت حرام کړی دی. کبر خطرناک شی دی. عبدیت او بندگی دا د کمال شی دی. بس عبادت کې هم بندگی کې دا حج چې سړی کې څومره لوی عبادت دی. اره زه کله وایم وای مونږ چې مونږ کوو نو الله دا نه وایي چې حرام ورته واچوه په خپل کمیس پرتو کې وکړي. نو علما خو وجه نور هم لیکلي دي زکات چې ورکوې نو دا راته نه وایي چې حرام ورته واچوه. حج چې کې نو دوی احرامونه به اچوي ولې زکات را کوټې مالدار م ورکوي کوټې نه مالدار شي چې نصاب خاوند شي. مونځ غریب هم کوي روژه غریب هم کوي او حج چې کوي غټ مالدار به کوي ډېرې پیسې پرې لګي. نو پرې چې دا غټ مالدار ته دا دوه لکه پنج جامې ور واچوم چې د سر نه دې دا کبر وباسم. حکمتونه یې ډېر یو پکې دا دی او هلته ورته وایي شابه د بیت الله نه به تاوېږي په نور به هم تاوېږي او بیا ورته وایي شابه صفا مروه کې لږې منډې مه وه چې دې اوس غلوم لږ مالداره چې د سر نه دې دا نشه وباسم او بیا وایي شابه عرفات میدان ته هم لاړ شه او شپه په مزدلفه کې وکړه په دا سر تور سر یې وکړه او په دا یخنۍ کې وکړه او تنبوم در باندې نشته او بیا راشه شابه جمرات په کاڼو باندې وله چې دا دوه درې ورځې در نخې منډې ترډې درکړم چې د سر نه دې دا سوټه وباسم دا مازغه ده سوټه ده مازغه ده سوټې په شان چې دا دې سر نه وباسم دا کبر دله ختم کړ. د سړی غټ مالدار حج کوي زمارونو زما په خبره پوهېږئ الله تعالی د بنده لپاره عبدیت خوښ کړی دی. نو ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم تحفه وړي نو د بندګۍ وړي التحیات د خولې جزي الطیبات والطیبات مالی اجزي والصلوات التحیات لله والصلوات د بدن اجزي والطیبات او مالی اجزي لله. نو چې دی اوی نو الله ورته څه وایي السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. الله ورحمة سلام اچه اے زما خکل پیغمبر زما سلام رحمت او برکات تی پتا نازلی. نو فرشتے سوئی فوراً فرشتو آوازو کا کہ دا دوارا دوست سر ملاقات شو نو اوس دا او دا بندگی مقابله کی الله سور کئی سلامتیا رحمتنا و برکتنا ناغی چغی بی اشهد والله نبی اسلامی السلام علینا وعلى عباد الله الصالحین. الله دا تا چې کم رحمتونو سلامتیا و برکات پمارا اوشیندل نو دا دی زما په ګناهګارو متو په نیکانو ټولو باندې اوشیندل شي. نو فرشتي وي اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. نو فرشتو بیا عبده ورمخ کې کو چې گواہی کو چې الله یو دی شریک نه لري او محمد صلی الله علیه وسلم دا الله بندا او رسول دی. عبده مخ کې شو بندگی پکې ده چې کله نبی علیہ السلام دا الله سره تړونو جوړ پیدا کیږي نو د عبدیت ذکر کیږي د بندګۍ. معراج د دې سوی سبحان الذي اسرا
بعبده دا نه وایي چې برسوله معراج لمې رسول بوته دا نه وایي بنده مې بوته چې چا کې عبدیت او بندگی ده الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا اوس قرآن نازلېږي ګوره قرآن نو بیا د الله سره تعلق شو که نه نو بیا وایي هغه ذات له ثنا ده چې قرآن یې نازل که على عبده په خپل بنده ځکه ډېره لویه بندګي ده ځکه قرآن ورکو او چې الله ورسره ملاقات کوي څه وایي فأوحى إلى عبده ما أوحى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى چې الله سره ملاقات کېږي نو دا نه وایي چې أوحى إلى رسوله رسول ته وحی وکړه أوحى إلى عبده هغه چا ته وحی وکړه چې هغه کې عبدیت او بندګي ده بندگی باندې الله خوشالي مونږ له چې الله کوم صفات خو کړی دی هغه د عبدیت دی د بندګۍ الله دې مونږ کې عبدیت او بندګي پیدا کړي رکوع چې څونه خشته وکړي دا عبدیت دی بندگی ټیرې وته کړ سجده چې څومره خشته وکړي په خاورو دا عبدیت دی د بندګي ده او قیام کې څومره په مانځ کې وګړي دا عبدیت دی د بندګي ده او دا په حضور پاک مبارک کې وکړ یو حدیث کې راځي نبی علیہ السلام مبارک فرمائی بفر من المجزوم فرارک من الاسد یو قسم بیمار دی چې داغه ته مجزوم وي جزام یو خاص بیماری ده هغه کې دا اډو کې راځي دا اډو کې والا کې ګرو راځي سړی بیا سورج پس مرشي نبی علیہ السلام وی داسې مریض نه ځان ساته دا نه چې مرض به ته ولګي پته نه لګي کې دې شي الله ته لګي او کې دې شي نه لګي خو سبب دې پړ کې وسوسه یې راکده سره نوم ناش کنا دا بیماری بنا ولګېدل نو یو دقه یو بیمارو نبی علیہ السلام سره ناستو او دې کې ډوډۍ رااله قسم دې ترمذی شریف کې راځي چې نبی علیہ السلام دا بیمار لاس اونې و په کاسه کې ځان سره رو منډوي شابه خورا توکلا بالله والثقه لما په خدای باور ده خورا شابه دې ته بندګي ماشومان میدان سره په ډوډۍ کې نو او فرمایي نبی علیہ السلام مبارک قربان شمته وی چې ډوډۍ له څوک پخه کی نو ځان سره کېناوه وی تاو خو په هغې غریب تېر شوی دی لوګي خو له هغه سپې مې اولي دي نو ځان سره کېناوه او که نه کېنې ډوډۍ کمه ده او یا هغه وایي چې نه کېنمه نو بیا خیر دی وله ورکه چې ته څه خورې لږ وله ورکه نو پکار دي چې خاوند ښځه ځان سره ډوډۍ ته کېني پخی او دا خانسامه چې کوم دله ترکاري پخی ځان سره کېناوه او دا نوکر چې چا دله ډوډۍ راوړه اکثر د افسران چې وي دی لګیو پټې دا ځان سره د خپل کلاس ور کېنه عجیزي وکړه مړه څومره ډوډۍ به خوري هغه غریب شرمېږي دا افسر په مخ کې ډوډۍ سمه خوړی نه شي دې ته عجیزي او بندګي وایي قبر به نه کړي بوټان دې پخپو دي او ښځې ته راشه دا راله پاک کا نه نه قبر مه کوه قبر مه کوه ابه ټیټېږي ستا بوټان مه پاکوي یا خپل کلاس فور ته وایي سیکرټري صاحب او ډایرکټر صاحب راشه دا بوټان پاک کا هغه غریب لاندې په ځمکې کښېني په بوټان وړې چوړه شروع کړي داسې مه کوه بوټان وباسه په خپله یا هغه ته ووایي راشه دا راله پاک کا نو خیر دی صبر نشته نوکر به دله پاک کړي خادم به دله پاک کړي خو په خپل ځان مه پرېباسه که ځمکې ته ځان ته مه ټیټوه قبر مه کوه عبدیت او بندگی دا په پیغمبرانو کې وه بعضې خلک کبر په جامه کې کوي بعضې خلک کبر په نسب کې کوي مړه ته څوک یې ته د چا زوی یې ته د چا زوی یې نو ته د چا زوی دا چا نه پیدا ته دا اوس مونږ د کبر نه دی ته د چا زوی یې ته د څه نه پیدا او هغه څه نه پیدا هغه خو د نطفې نه پیدا نو ته رابې زمزم نه پیدا ته ته د نطفې نه پیدا کبر ولې کې هغه چې دی نو ته چا زوی نبی علیہ السلام فرمایي کلکم بنو آدم و آدم من تراب ټول د آدم بچی او آدم علیہ السلام د خاورې نه پیدا دا نسبونه او قومیتونه خو صرف دې لپاره دي چې موږ یو بل وپېژنو دې لپاره چې دا فلان کې قوم او دا فلان کې قوم او دا فلان کې نسب او فلان کې منصب لتعارفوا
یو بل په او پیژنې دا صرف د پیژنګلو لپاره دي دا دې لپاره نه چې دا یو نسب والا اوچت دی دا بل ښکته دی ټول د آدم علیه السلام ولا ټول نطفې نه پیدا ټول د نیکه د خاورې نه پیدا نو په نسب کې به هم کبر نه کې په جامه کې به هم نه کې په خبرو کې به هم نه کې باید سړی په خبرو کې کبر کوي ټکونه ورکوي ټکونه چې څوک ورسره کښېني دا ډېر خطرناک جرم دی ډېر خطرناک داسې خبرې ورته کوي چې هغه غریب ملامته کړي داسې به هم نه کوي دا ډېر خطرناک جرم په دې رب العالمین ډېر زیات خفه کېږي حضرت داود علیه السلام یو پوټې غوندې غلطي شوې وه لږه غوندې ګناه نه دی شوی پیغمبران د ګناه نه معصوم دي او خدای ته به په سجده پروت و ژړل به دومره ژړلي دي زموږ علما وایي که د دې ټول انسانیت جړا یو ځای کې داود علیه السلام جړا به ورسي او بیا چې د هغه د دې ټولو جړا یو ځای کې نو د آدم علیه السلام جړا ته به ورسي آدم علیه السلام خو الله معاف هم کړ ګناه نه ده کړې بوټي له ګوتې وړي دي خو الله وایي فنسیا ولم نجد له عزما وی دې اراده نه وکړه یېره شوې وه زما خبره نو په یېره خو څوک چاله سزا نه ورکوي یېره وه لیکن بیا به هم ژړل ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ژړل به هر وخت به رب العالمین ته ژړا به کوله زما ورونو زما د خبرې خلاصه دا ده چې څومره په ځان کې د عبدیت او بندګي پیدا کړه چاله زکات ورکې که ورته اونې وي چې دا زکات دی او که ورته اونه وي چې دا زکات دی خو چې زکات پې کېږي نو ورکه د خلکو نه پټ ورکه چې هغه رسوا نه شي دا بندګي او که دا زکات ترې راواخلي د خلکو مخکې دا چې ورته وي زکات والا ریا دی وکړه برباد شو خبره نبی علیہ السلام فرمایي صدقه چې ورکې په داسې طریقه ورکړه چې د ښي لاس باندې ورکړې چې ګس دې خبر نه شي دا ولې کبر به را نه شي او که ته ورته وایې اکثر په دې مقبرو کې داسې خاتونه چې تاسو ورکوئ داسې خاتونه چې ورکوئ هغه ځای نه صابون لري هغه ځای نه ورته وغورځئ دا والا زه هم چې دا صابون راوړی و دې ویشتونکي دی په دا کپړه وروړي زمونږ دا بعضې خلک هم بې خوند لري جانمازونه ورته مخ کړی که نه داسې ورته وروغورځئ والا ولې کبر کوي او دا ویشونکي کبر کوي نیکبخت ولې کبر کوي زه اکثر طالبانو ته وایم چې څوک دله صدقه جانماز څښات د کبر په بنیاد درکوي چې ته وانخلې ډوډۍ د خدای په لاس کې ده د خدای سره کبرجن په پردي باندې کبر کول په چال کې کبر کول ښځې باندې کبر کول بچي باندې کبر کول په نوکر کبر کول په ګاونډي کبر کول پیسه در سره ده موټرګي در سره دی دا څه د خدای دی دا نن ستا دي سبا د بل دي دوه لاسه به دی کارخانه به دلته پاتې موټر به دلته پاتې او چې دا څومره په کروڑونو اربونو روپۍ در سره دي دا به ټولې دلته پاتې او کوم ځای نه به دی خاورو نه به دی خاورو 4 فوټه لاندې خاورو کې به پروت دی نه هلته کارخانه وړی شي نه ایر کنډیشن وړی شي نه د جمي ایټر وړی شي او نه ځان سره دا ګرمې جامې وړی شي د کپن کې به پروت دی نه ځان سره بچې بوتلی شي هلته هغه خاورو ته هلته به د عبدیت او بندګي پکارېږي په دې خبرو خو زما پوه شوې که نه نو مونږ به څه کوو ځان کې به څه پیدا کوو عبدیت خو مه پېژن که نه بندگی عاجزی لوی به ځان ته نه وایو هر وخت به وایو چې الله لوی دی خدایا که د قدم علم ستا نه بغیر نشم اوچتولی لکه سترګه رپوم ستا نه بغیر نشم رپولی لکه خبرې کوم الله ستا د طاقت نه بغیر نشم کولی ځکه الله ډوډۍ خولې ته اوچتوم ستا د طاقت نه بغیر نشم اوچتولی زما عزت ستا را کړی دی زما ذلت تا سره دی زما ژوند تا را کړی دی زما مسلمانی تا را کړې ده زما ژوند ستا لاس کې دی زما مرګ الله ستا لاس کې دی زما خوراک ستا لاس کې دی زما بچی الله ستا لاس کې دی او زما د دنیا ټوله زندگی ستا په وس کې ده او ستا په لاس کې ده دې ته به بندیت او عاجزي ووایي عبدیت زه ډېر کمزور یم الله زه ډېر عاجز یم ما کې که متیاد جمع شي او ستا حکم نه شوی نو متیاد یم د ځان نه نشم ایستی
ما ته به هغه پربړ لګوي نو موتیا دې به رانه بیا وباسي خپلې موتیا دې نشي میستی او چې لوی اودسما کې راته کلک شي او قبض مې پیدا شي او وجود مې ټینګ شي نو بیا به راله د دارو راکوي چې دس پې ولګي خېټه به چغې وام چې خدایا خېټه مې بنده ده یا خدایا خېټه مې بنده ده او که زما په یو غاښ درد شي پوټینې غوندې غاښ چې د 2 پیسو دونه پوټینې غوندې غاښ دی نو زه به چغې وام چې خدایا چې کله سبا کېږي چې ډاکټر له لاړ شم دا غاښ رانه وباسي ده به څه کبر وکړه ما کې به څه کبري نو موږ به وایو چې خدایا د طاقت خاوند دی د قدرت خاوند دی تعالی مرګ نه راځي رب العالمین ماله خو مرګ راځي تعالی بیماری نه راځي ماله خو مرض راځي ته ستړی کېږې نه زه ستړی کېږم تعالی خوب نه راځي ماله خو خوب هم راځي تعالی فنا نشته ماله فنا ده تعالی بقا ده ماله فنا ده او خدای ګړی ګړی کې تا ته محتاج یم دا عقیده پیدا کا دا خبرې کوه د خدای محبوب بشي چې کبر کې نو کې عبادت کې نو شیطان به در سره ملګری وي شیطان به در سره یې لرې کېږي نه ځکه د هغه صفت در کې راغی کبر د شیطان صفت او چې عجیزي کې نو فرشته به در سره په عبادت کې ملګری شي د عبادت په خوان به پوه شي الله ذوالجلال دی په مونږ کې عبدیت او بندگی پیدا کړي یا الله مونږ کې عبدیت او بندگی پیدا کړي یا الله په مونږ کې عجیزي پیدا کړي خدای مونږ د کبر نه وساتي الله مونږ د لویۍ نه وساتي خدای کبر تا سره خایي الله لوی تا سره خایي لوی شان تا سره خایي الله مونږ ډېر عجزان یو مونږ ډېر فقیران یو ډېر مونږ مسکینان یو الله بخپله مونږ یو قدم نشو اخیستی الله رب د سترګه کې تا ته محتاج یو الله عزت ستا په لاس کې دی ذلت ستا په لاس کې دی روغ صحت ستا په لاس کې دی مرض ستا په لاس کې دی خدای مونږ تا ته محتاج ته مونږ ته محتاج نه خدای مونږ تا ته محتاج ته مونږ ته محتاج نه خدای مونږ تا ته محتاج ته چا ته محتاج نه الله ته دې ټولو اسمانونو د ځمکو ربې الله دې ټولو کائناتو ربې الله مونږ ته لاسونه پورته کړي دي خدای مونږ کې عبدیت او بندگی پیدا کړي الله مونږ کې عجزي پیدا کړي خدای که زمونږ نه کبر شوي الله مونږ ته معافي کوو مونږ ته درخواست کوو مونږ ته توبه واسو الله مونږ لا معافي نصیب کړي الله ګناهونه معاف کړي د نبی علیہ السلام په نقش قدم هم روان کړي او خدای ایمان د عقیده سره الله مرګ نصیب کړي اخر وخت کې خدای ایمان نصیب کړي یا الله مریضان له شفا ورکړي خدای که څوک قرضداران تندرستي فراخ روزي نصیب کړي خدای که چاته څه پریشانی دی پریشانی ول په خیر او په خوشاله بدل کړي